ಕ್ಷಣ ಕಾಯುವ ತಂದೋಸ್ತೆ ಭಾರತಿ ಗಾಯೆ ಗೌಹರ ದೇ ಹರ ಮೌಸಮ್ ಏ ಪೆ ಮೈ ಸಾಲಾ ಸುಮರಾ ನರಮ ಸುಮರಾ ಪೋಸ್ತೆ ದಾಮೆ ಪೋಸ್ತೆ ದಾಮೆ ಪೋಸ್ತೆ ಜುಮೆ ಕೋ ಮುಬಾರಕ ಔರಾಜ್ دا افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې ځینې لوبغاړي خوست د لوبې لپاره راځي لټول خوست مشته څخه مهاله دا چې په خوره درنښت سره د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې خغه لوبغاړي تراش چې په خوست کې جوړ شوی دی موږ ډېر خوشاله یو چې زمونږ اتلان خوست راځي جمعې پر ځای کرکټ لوبې ته کوم له بعد موږ ډېر خوشاله یو چې ملي لوبغاړي راځي خوستا ان شاء الله موږ بتل ګډون کې کاو ډېر ورته خوشاله یو په راز کرکټ میدان ته زم لوبه تا جمعی پا ورس کرکٹ میدان تا زمزم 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 تاسو هم راځي خپل دلان زیرو تشویق نورا تا توایا يم چه چلری شرری ډېر خوشحال یو چې ملي لوبغاړي خوستر چې جمعې پر ورځ چې کومه لوبه ده هغې ته زاد سم تو سیاره شو چې په کوبال کې کندهار کې سینچری والی وي ان شاء الله روان دي خوسته په خوست کې به سینچری وي مې خوښ یو لوبغاړی ګلبدین نایب ده